سلامونه، وخت مو په خیر. له شمشاد نه دی وبجو خبری ټولګه ته خرغلست. نن دوشنبه د تلیا میزان څلورمه او د سپتمبر شپږویشتمه نیټه ده. پر سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټک. ځینو هیوادونو یو طرفه بندیزونه لګولې. چین او سعودي ټینګار کړی چې افغانستان نه باید د ترهګرو په مرکز بدل شي. افغانستان باید د ترهګریزو عملیاتو مرکز یا پټنځای نه شي. ځینو هیوادونو په خپله خوښه پر افغانستان یو طرفه بندیزونه لګولي. کندهار کې ډله ییز قبرونه موندل شوي. د بشر حقونو سازمان او ملګرو ملتونو د هر اړخیزو څېړنو غوښتنه کړې. نو هلته تحقیقات و بررسی و څېړنې ادامه لري، وروسته به جواد تسیسی دا وحشت چا کړی و څنګه څه وو او ولې څه وو. یو کال شو چې ښوونیز بهیر ځنډېدلی. د نجونو ښوونځیو بند ساتل افغانستان منزوي کوي. موږ په نړۍ کې یوازینی هیواد یو چې د ښځینه پر وړاندې مو مکتبونه بند کړي او هغوی هم د خپلو شرعي او قانوني حقونو نه چې دي محروم کړي دي. او په بلوچستان کې د شپنو عملیاتو پر مهال د پاکستانی پوځ بله الوتکه هم نسکوره شوې. اوس هم بشپړ خبرونه. از شکریه نیازیم. نړۍ یو ځل بیا پر اسلامي امارات غږ کړی چې ترهګرو ته د فعالیت اجازه ورنه کړي. د ملګرو ملتونو عمومي ناستې د وینا پر مهال د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر له حاکم نظام غوښتي چې افغانستان د ترهګرو په پټنځای بدل نشي. اخوا د چین د بهرنیو چارو وزیر ویلي افغانستان کې حالات مثبت لور ته روان دي، خو د ستونزو د حل لپاره یې د ټول ګډونه سیاسي جوړښت غوښتنه کړې ده. د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ اووه اویاومه ناسته چې د تیرو څو ورځو راهیسې دوام لري، داس مهال پکې د افغانستان په تړاو خبرې کیږي چې یوه افغان استازي ته هم پکې د خبرو اجازه ورنه کړل شوه. څو ورځې وړاندې د پاکستان لومړي وزیر تور پورې کړه چې د القاعدې او داعش په ګډون ګڼ شمېر ترهګرې ډلې افغانستان کې فعالیت لري چې نړۍ ته سر ګواښ کېدای شي. د دې ترڅنګ قطر، ترکیه او ګڼو نورو هیوادونو د افغانستان په اړه خپلې څرګندونې کړې دي چې تازه سعودي عربستان له کابل سره د مرستو ملاتړ غوښتنه کړې او پر اسلامي امارات غږ کړی چې افغانستان د ترهګرو پر پټنځای بدل نشي. موږ یو ځل بیا دا تکراروو چې افغانستان سره د مرستو رسولو ملاتړ وشي او افغانستان باید د ترهګریزو عملیاتو مرکز یا پټنځای نشي. چین چې د نوي سرپرست حکومت له لومړۍ ورځې د حاکم نظام کلک ملاتړی دی او تل یې د لویدیځ د بندیزونو مخالفت کړی او لای هم کوي، په یاده ناسته کې ویلي افغانستان کې وضعیت مثبت خواته روان دی او د یوه ټول ګډونه دولت غوښتنه یې کړې ده. د چین بهرنیو چارو وزیر له نړیوالو غوښتي د افغانستان د اقتصادي پرمختګ، د افغانانو د ژوند د ښهوالي او ترهګرۍ سره مبارزه کې کار وکړي او پر هغو هیوادونو یې هم سختې نیوکې کړي دي چې پر کابل یې بندیزونه لګولي دي. افغانستان له ګډوډۍ څخه د نظم لور ته دی و اساسي بدلون به حال کې دی. د ستونزو مهم حل لاره دا چې یو ټول ګډونه سیاسي جوړښت جوړ او منځلارې تګلاره غوره شي. هدف مو باید دا وي چې اقتصادي پرمختګ بیا پیل شي، د خلکو د ژوند د ښهوالي لپاره کار وشي او د ترهګرۍ سره مبارزه وشي. د دې هر څه لپاره باید د دې هیواد سره اړیکو ته اولویت ورکړل شي. ځینو هیوادونو په خپله خوښه پر افغانستان یو طرفه بندیزونه لګولي. پراختیایي مرستې یې بندې کړي او د نورو هیوادونو شتمنۍ یې په غیر قانوني توګه کنګل کړي چې دا هیڅ د منلو وړ نه دي او باید اصلاح شي. که څه هم اسلامي امارات د ځینو هیوادونو دغه وروستیو څرګندونو ته کوم ځانګړی غبرګون نه دی ښودلی، خو له وړاندې ویلي وو چې د افغانستان خاوره به د هیڅ کوم بل هیواد پر وړاندې نه کارول کیږي او نه هیڅ داسې فعاله ډله شته چې د سیمې او نړۍ امنیت تهدید کړي. د ټولو ژمنو سربیره لا هم د نړیوال اندېښنې په ځای پاتې دي. د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې خبرې کیږي. د کابل لپاره د ملګرو ملتونو استازی او د تیر حکومت نماینده نصیر احمد فایق به د افغانستان پر روان سیاسي وضعیت خبرې وکړي. ټاکل شوې ده دې غونډه کې د طالب مشرانو د سفرونو، د نجونو د ښوونځیو او بشري وضعیت پر سر خبرې وشي. له بل خوا اسلامي امارات وایي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناسته کې د افغانستان خلاف پریکړه ورته د منلو نه ده.
د ملګرو ملتونو په عمومي ناسته کې د افغانستان اوسنی او مخکینی حکومت استازي ته د وینا او ګډون اجازه ورنکړ شوه. خو ټاکل شوې د امنیت شورا په ناسته کې د افغانستان په تړاو بحث وشي. ناسته کې د ګډون لپاره له کابله د یونما استازی ټاکل شوې. په دې ناسته کې د تیر حکومت استازی نصیر احمد فائق هم د افغانستان د روان وضعیت په تړاو د امنیت شورا ناستې ته خبرې وکړي. د بحث اساسي مسایل د طالبانو مشرانو د بارني سفرونو انجنونو ښوونځي او ترګرۍ سره د مبارزې په څرنګوالي خبرې کیږي. از اون جمله عمدترین مشکل افغانستان مشکل نظام سیاسی افغانستان است. در حال حاضر افغانستان فاقد یک حاکمیت مشروع در سطح داخلی و در سطح خارجی است. بنابراین تاسیس یک نظام همشمول مورد قبول برادر افغانستان، مورد قبول جهان عمدترین مسئله است که باید در جلسات ملل متحد مطرح شود. از اون جمله در اسامبلی ملل متحد موضوعات مهم دیگری هم هست. البته مثلا مکتب نرفتن دخترها از باید برای اونا اجازه داده شود که دخترهای افغانستان مثل دخترهای دیگر کشورهای جهان از حق تعلیم و تحصیل محروم نشن. اسلامی امارت ویلی دی چې نړۍ د ورسره مثبت تعامل وکړي او د افغانستان منځوي کول د هیڅ هیواد په ګټه نه ده. هر هغه غونډه چې دې ته منتجه کیږي، دې ته منجره کیږي چې له افغانانو سره د تحریماتو په ختمولو کې د محدودیتونو په کمولو کې د تعاملاتو او روابطو په رامنځته کولو کې مثمره تمامېدلی شي، طبیعي خبره چې د افغانانو په خیر به وي، په ګټه به وي. ولې که دغه برخه پکې برجسته نه وي نو دغه څه دي چې د افغانانو حقوق به لا هم پاتې وي. کارپوهان وایي د افغانستان بهرنی پرستیج ښه نه ده او د یو مقتدر قانوني حکومت له نشتون پرته ملګرو ملتونو امنیت شورا کې د افغانستان په تړاو د نصیر احمد فائق ګډون او د هغه دریځ د افغانستان د خلکو استازیتوب نه کوي. و یک فیصله جمعی و کلی را شاید در شورای امنیت ما شاهد نباشیم، به دلیل از اینکه افغانستان قربانی رقابت های شرق و غرب و روسا و چینایا از یک طرف، امریکا و متحدینش در اروپا از سوی دیگر. متاسفانه اینا نمیتونن که روی قضایای عمده که مسئله تروریسم است و خشونت است، افراطیت است و از همه مهمتر نقض حقوق بشر است و تامین عدالت در افغانستان است به یک اجماع کلی برسن. د ملګرو ملتونو په عمومي ناسته کې پاکستان او تاجکستان د افغانستان پر ضد موقف غوره کړی و. کارپوهان وایي ممکن د امنیت شورا په ناسته کې د دیارلس طالب مشرانو د سفرونو په بندیزونو هم پریکړې وشي چې دا بندیزونه لرې کړي او که به یې تمدید کړي. داسې فکر کوم چې د هغو شپاړسو تنو چې د افغانستان د اسلامي امارت لوړ پوړي چارواکي دي، د دوی د سفرونو د ممنیت او یا د ازادېدلو پاک لبا باسوسی او پدیاک لبا شاید پریکریوسی. اوس به ولیدل شي چې سبانه ناسه کې د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دریس څه وسی. تمه دا کیږي چې نړیواله ټولنه باید طالبانو سره ښه سازش وکړي. په نړیوال سټیج کې پر افغانستان د پاکستان د لومړي وزیر له لوري د ترهګرۍ تور لګول د دښمنۍ وروستی حد دی. کارپوهان وایي کابل د دا درک کړي چې اسلام آباد یې هیڅکله هم دوست نشي کېدلی او چارواکي د هم نور د پاکستان دا احسان له سره لرې کړي چې ګڼې په جهاد کې ورسره همکاري کړې او ځای ورکړی. پاکستان هر څه د خپلو ګټو لپاره کوي. کارپوهان زیاتوي د پاکستان د لومړي وزیر وروستیو څرګندونو ته باید کابل تند غبرګون ځواب ورکړي او د ترهګرۍ د پټنځایونو په تړاو د واقعیتونه نړۍ ته وړاندې کړي. د ګاونډي پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف د ملګرو ملتونو په واویاو عمومي ناسته کې تور پورې کړی چې د تحریک طالبان پاکستان په شمول القاعده شبکه او د نړۍ اکثریت ترهګري ډلې په افغانستان کې پټنځایونه لري او فعال دي. اوس تحلیل دا دی چې د شهباز شریف دغه څرګندونې چې په نړیوال سټیج کې پر افغانستان د ترهګرۍ تور پورې کړی د دښمنۍ وروستی حد دی او باید پر وړاندې جدي اقدام وشي. کارپوهان وایي د افغانستان اوسني حاکمان د شهباز شریف له دغو څرګندونو درس واخلي او دا دې درک کړي چې هیڅکله هم پاکستان د افغانستان دوست نه شي کېدی. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف چې په نړیوال سټیج یا په نړیوال ډګر کې دومره رسوایی او بېعزتي افغانستان ته وکړله، با ټول چارواکي که مخکینی دي، مجاهدین دي او که طالبان دي، ټول په دې باندې بدپوسی او د یو عبرت درس باید واخلي چې پاکستان هیڅ وخت زموږ دوست نه شي کېدلی او نور دوی دا فکر نه کوي چې پاکستان زموږ دوم کور دی او موږ احسانمند د جهاد یو دا وغه
پاکستان سے گٹی ہر سنا کار اخلی ولو کا افغانستان ورم واخلی غختنا دادا چې کابل دې د شهباز شریف تورونه په لازمه ډیپلوماټیک ژبې جواب کړي او نړۍ ته دې په دې تړاو خپل سپیناوي وکړي او نړۍ ته دې د ترهګرو د پټنځایونو په تړاو واقعیتونه وړاندې کړي اوس وخت کې د پاکستان د صدر اعظم داسې خبرې کړل او یا داسې نقد لګول په افغانستان باندې جواب غواړي چې باید اوسنی واکداران د دې مقابل کې خپل ځوابونه یا هغه څه چې واقعیت دی نړۍ ته برملا کړي که د افغانستان د خلقو او اسلامي مارکی واقعي نماینده دلته نماینده ملګرو ملتونو کې شتون درلودلی نو د اسلامي امارت له مواقفو د افغانستان د خلکو له غوښتنو څخه به هلته خپل نظر وړاندې کړی وای بنا اسلامي امارت خپل موقف او خپلې پالیسۍ له مخې څخه هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل چا پر خلاف باندې وکاروي او نه په هیواد کې داسې کوم څه شتون لري چې هغه دې د نورو هیوادونو لپاره خطر یا تهدید متوجه کړي څارونکي وایي د پاکستان له ایجاده تر دې دمه اسلام آباد تل پر کابل له شا گذار کړی دی او خپله د ترهګرۍ ملاتړی او ټولې نړۍ ته د ترهګرۍ صادرونکی ستر هیواد دی نن د افغانستان کړی بوټی حتی حیوانات په دې پوهېږي چې پاکستان زموږ دوست نه بلکې زموږ هغه دښمن دی چې تل یې موږ د شا د خوانو په خنجر وهلي وو خو متاسفانه چې زموږ زیات سرچون نه پوهېږي نن پاکستان هغه هیواد چې د افغانستان په مخ کې هغه زیږیدلی دی هغه راځي د افغانانو په سرنوشت لوبې کوي هغه هیواد چې تل تروریزم ټول دنیا ته صادر کړی هغه نن راځي د تروریزم بړه په افغانستان اچوي دا هیڅ سلیم عقل نشي منلی او ټوله نړۍ په دې پوهېږي چې پاکستان د تروریزم مرکز دی بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وړ مورس په یو ناسته کې دغه مسالې ته په اشاره ویلي چې د سیمې او نړۍ ځینې استخباراتي کړۍ غواړي چې افغانستان نړۍ ته د ترهګرۍ مرکز معرفي کړي کندهار کې د ډله ییز قبل منډلو وروسته ملګرو ملتونو د هر اړخیزې څیړنې غوښتنه کړې د دې تر څنګ د بشري حقونو د سار سازمان هم د هر اړخیزو څیړنو غوښتنه کړې او ټینګار یې کړی چې مسؤلین باید د ملګرو ملتونو او نورو ادارو سره همکاري وکړي اسلامي امارات وایي چې دا ډله ییز قبرونه کلونه وړاندې کندل شوي وو او دوی په اړه نورې څیړنې کوي په ټولنیزو رسنیو کې داسې ویډیوګانې لاس په لاس کېږي چې کندهار ناوی بند سیمه کې ډله ییز قبر څخه د انسانانو د بدن برخې راویستل کېږي د دې ویډیوګانو له خپرېدو وروسته سملاسي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي ریپورټر ریچارډ بینټ ټویټر کې لیکلي چې د لا نورو څیړنو لپاره باید پاتې شونې سم وساتل شي تر څو معلومه شي چې وژل شوي څوک دي او ولې وژل شوي کورنیو اړتیاو ته باید حساس شو مهمه ده چې د مړو دا پاتې شونې له دې زیات خراب نشي او عدلي طب په دې تړاو خپلې پلټنې او څیړنې وکړي د بشر حقونو د څار سازمان اسیا برخې مشر عام حساسیتونو ته په کتو ویلي چې حاکم نظام باید د پلټون کې ډلې سره همکار پاتې شي تر څو خپلې څیړنې وکړي ډاډ باید ترلاسه شي چې دا پیښه بیا د غچ اخیستلو په پار د وژنو باعث نه شي مسؤلین باید د ملګرو ملتونو او نورو ادارو سره همکاري وکړي تر څو یقیني شي چې ساحه ډاډمنه ده او معلومه شي چې څه پیښ شوي وژل شوي څوک دي او خپلوان او کورنیو اندېښنو ته باید پوره درناوی وشي باید یو قوي ټیم چې په هغه کې مثلا طبي عدلي ثبت اول نفوذ و ریاست نمایندگانی هم دست هم در کورنه چار وزارت در ملی دفاع وزارت در طول و ارگانو دلتا یو نماینده او پراس که یو کس در مسئول پتوگا باید و تاکل شد ترسو ارخیز قضیه در برسی که او دقا کم قبرونه چه دلعیز دی در دی شکل مسلکی او فنی شکل باندې دوی باید دینه شي د اسلامي امارات مرستیال ویان وایي چې دوی لومړنۍ معلوماتو له مخې دغه قبرونه کلونه وړاندې کیندل شوي او ممکن د تیر ادارې لوري دا کار شوی وي په سپین بولده کلسوالی کې هلته فکر کوم خلکو یو د اوبو یو بند یا یو ډیم جوړه وسي هلته یو قبر موندل شوی دی چې هلته جسدونه پکې لوېدلي وو او دا تقریبا اته نه کال وړاندې دلته دا پیرشنه مسته چې اوس د تیری ادارې تر ولکې او تر حاکمیت لاندې و دا ځای دغه سیمه
نو هلته تحقیقات و بررسی و څېړنې ادامه لري وروسته به جواب ته سي دا ته وحشت چا کړی و څنګه څه و ولې څه و. وړاندې هم کندهار کې د وژنو راپورونه ورکول شوي وو، خو دا لومړی ځل دی چې په دوو جلا سیمو کې ډله ییز قبرونه موندل کیږي. خبرونه دوام ته خرغ لست. د نجونو د ښوونځیو بند ساتل په افغانستان په سیاسي، اقتصادي او ټولنیزو برخو کې د انزوا حالت ته یوسي. شنونکي وایي افغانستان کې اقتصادي بندیزونه د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل او د خلکو او دولت ترمنځ د واټن پیدا کیدل هغه بدې اغیزې دي چې د نجونو ښوونځیو په غبرګون کې ترسره شوي دي. باور ده که ژر د ښوونځیو د پیل په اړه اقدام ونه شي بدې پایلې به ولري. له یوه کال زیاته موده کېږي چې افغانستان کې له شپږم پور ته د نجونو ښوونځي تړل شوي، خو اسلامي امارات لا هغې پایلې ته نه دی رسېدلی چې له مخې به یې تړلي ښوونځي پرانیستل شي. تحلیل دا دی چې د ښوونځیو د دروازو بند ساتل تیر یوه کال افغانستان لا له ستونزو سره مخ کړې او پایله یې دا شوې چې نړۍ له افغانستان سره د اړیکو پرېکون لاره خپله کړې. د ښځو د تعلیم په برخه کې پابندي یا په ښځو ته د زده کړې نه اجازه ورکول تا کولی شي په امنیتی چارو کې، په اقتصادي چارو کې، په سیاسي چارو کې او په نړیوالو چارو کې خورا ننګونې د طالبانو په وړاندې راوپاروي. د سیاسي اړخ کې دا ده چې دا د طالبان دپاره دا په دې معنی لري چې موږ د یو ټولنې اهم بخش، اهم قشر د یو ټولنې په سیاسي ډګر کې بې برخې پرېښی ده، چې دغه چارې خپله په ملي کچه او په نړیواله کچه زموږ د دولت اړیکې د نورې نړیوالې ټولنې سره کاملا زیانمنې کړې، بلکې پریکون مرحلې ته رسیدلې دي. او همدارنګه هغه هیوادونو چې په افغانستان کې په دغه برخه کې د خزینه او د تعلیم په برخه کې پانګونه کړې وه او دلته یې بېلابېلې اسانتیاوې رامنځته کړې وې، هغوی هم خپل فعالیتونه په افغانستان کې ودرولي، چې دا په اقتصادي لحاظ باندې زموږ لپاره یو ډیره زیاته لویه ضربه ده. د ډیرو په باور کې د تړلو ښوونځیو دروازې پرانیستل شي ښایي په افغانستان اقتصادي بندیزونه پای ومومي، د رسمیت پیژندلو ټکنۍ بهیر ګړندی او د بشري حقونو د ملاتړو هغه اندېښنې پای ومومي چې ګوندې افغانستان کې د نجونو د زده کړو مخه ډب شوي. شنونکي وایي د نورو ستونزو تر څنګ د ښوونځیو تړلو مسله اوس د ولس او حکومت ترمنځ د واټن رامنځته کېدو لامل شوي او که یې په اړه ژر اقدام ونه شي قائد طالبان و حکومت لپاره بدی پایلې ولري. او همدارنګه د دولت او د ولس ترمنځ یو ډیر لوی واټن رامنځته شوی دی، چې دا واټن ورستر بلی په زیاتېدو دی او د دې تر ټولو اساسي عامل د خزینه او د مکتبونو بندیدل دي. دا زموږ لپاره ډیره زیاته شرمونکې او ناهیلي کوونکې او خفه کوونکې ده چې موږ په نړۍ کې یوازینی هیواد یو چې د خزینه پر وړاندې مو مکتبونه بند کړي او هغویم د خپلو شرعي او قانوني حقونو نه چې دي محروم کړي دي. اسلامي امارت د نجونو د ښوونځیو د بیا پیل په اړه د امر ثانی خو مخکینی سرپرست وزیر بیا د کلتوري محدودیتونو او ستونزو خبره کړې وه. اوس چې یوه اونۍ وړاندې د پوهنې سرپرست وزیر مولوي حبیب الله آغا له کندهار راغوښتل شوی، هیلې راپیدا شوې چې ګوندې ژر به د تړلو ښوونځیو پرانیستلو لپاره اقدام وشي. د سویس په جنوا کې د ملګرو ملتونو مرکز مخې ته یو شمېر افغانانو لاریون کړی. دغه لاریون داسې مهال کېږي چې د روانې سپتامبر میاشتې په 20مه امنیت شورا کې د افغانستان په اړه غونډه جوړیږي. لاریون کوونکي له اسلامي امارات غواړي چې ښځو ته حقونه ورکړي او په نړۍ غږ وکړ چې له اسلامي امارات نه د نجونو ښوونځیو د خلاصولو جدي غوښتنه وکړي. دلته د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان په اړه غونډه جوړیږي. د سویس پلازمینه جنیوا کې افغانان راټول شوي او د نجونو د ښوونځیو او د زده کړو د دوام غوښتنه کوي. لارونوال له اسلامي امارت غواړي چې ښځو ته د کار او نجونو ته له شپږم ټولګي پورته د زده کړو اجازه ورکړي. شما قرار معلومات جهان معلومات داره و جهان در موضوع افغانستان در موضوع تعلیم دختران سکوت کرده. ما همچنان
از یک سال به این سو دخترای افغان از نهایت رنج میبرن از اینکه در خانه ماندن و سنف ششم دختران را بالا اجازه رفتن به مکتب ندارن و همچنان ما امروز که آمدیم اینجا میخوایم که هر چی زودتر دروازه مکاتب از سنف ششم به بالاتر بروی دختران افغان باز شون تا دختران افغان هم بتونن با دنیا رقابت بکنن. اینجا من فقط به خاطر اینکه حمایت کنم، یعنی حمایت خودمشان بتمنا از اون دخترا و خانمایی که واقعا به حالت بسیار بد قرار دارن، دختران نمیتونن که مکتب برن. جنیوا کې راټول شوی افغانان له نړیوالو غواړي چې پر اسلامي امارت فشار راوړي تر څو اړ شي چې بشر حقونه تامین کړي. د ملګرو ملتونو مخ ته راغلی چې د خپل خوند لپاره غږ پورته کوم او د نړیوال نه خواهش هم دا ده چې زموږ د خوند لپاره د ښوونځي پرانیزي. د طالبانو د اسلامي امارت د رهبرۍ نه هم هیله خواهش لرو چې د خوند پر مخ کې ښوونځي پرانیزي. په دغه لرون کې یو شمېر افغانانو د نوي وزیر راتګ ته هم هیله مندي وښوده چې د خونځو په برخه کې به مثبت پریکړه وکړي او لاغې هم ورته غوښتنه و. موږ نن د ملګرو ملتونو دفتر مخې سره راټول شوي یو چې د افغان نجونو غږ نړیوالو ته ورسوو او هم مو په نوي وزیر صاحب دا غږ دی چې نجونو ته مکتبونه پرانیزي. نجونو د ټولنې یو هم برخه ده او د وزیر صاحب نه مو دا خواهش دی چې هغه د نجونو مکتبونه پرانیزي. لارون کې په لری پښتونخوا کې د میشتو پښتنو د حقونو په ملاتړ هم شعارونه ورکول کېدل او د پښتون ژغورنې غورزنګ غړو هم پکې ګډون کړی و. دغه لارون داسې مهال کېږي چې اسلامي امارت تیرونې د پوهنې وزارت په رهبرۍ کې بدلون راوست، خو د نجونو د زده کړو په برخه کې دروسه کوم بدلون نه لیدل کېږي. اسلامي امارت د ګڼو ادارو لپاره نوې ګمارنې ترسره کړې. د کورنیو چارو، ارشاد، حج او اوقافو او د اوبو لګونې او مالدارۍ وزارتونو لپاره مرستیالان او د درې ولایتونو لپاره په بېلابېلو برخو کې نوې ګمارنې شوې دي. نیوکه دا ده چې په ډېری ګمارنو کې مسلکي توب په نظر کې نه نیول کېږي او د ملکي او نظامي برخو لپاره یو ډول کسان په دندو ګمارل کېږي. خو اسلامي امارت وایي چې ټولې ګمارنې د چارو د ښه تنظیم په موخه ترسره کړې دي. د سرپرست حکومت مشرتابه د کابینې په ځینو ادارو کې نوې ګمارنې کړې دي. د کورنیو چارو، حج او اوقافو او د اوبو لګونې او مالدارۍ وزارتونو لپاره نوي مرستیالان، د لوګر ولایت او پکتیا، ننګرهار او بلخ زونونو لپاره د نظامي محکمو نوي اجرایه قوماندانان ټاکلي دي. مختوم مولوی عبدالحق د داخله وزارت د پالیسۍ او ستراتیژۍ د معین په توګه د پکتیا فعلي مرستیال والي شیخ عزیز الرحمن منصور، د ارشاد حج او اوقاف وزارت د اسلامي عرفان او دینی مراکزو د انسجام د معین په توګه مولوی محمد ظفر غازی، د پکتیا زون د نظامي محکمې د اجرایي قماندان په توګه مولوی محمد ابراهیم، د ننګرهار زون د نظامي محکمې د اجرایي قماندان په توګه قاری شفیع الله، د بلخ زون د نظامي محکمې د اجرایي قماندان په توګه مولوی حسن شاغا، د کندهار د پوهنې ریاست د مرستیال په توګه د کندهار د پوهنې ریاست مخکنی مرستیال مولوی قدرت الله وصال، د کندهار ښاروالۍ د مرستیال په توګه مولوی اکرم شاغا، د کندهار پوهنتون د رئیس په توګه د هلمند ولایت د پوهنې ریاست د تعلیمات اسلامي مخکنی مرستیال مولوی ګل صاحب، د نیمروز ولایت د پوهنې ریاست د رئیس په توګه ټاکل شوی دی. نیوکه دا دی چې اسلامي امارت په ځینو ادارو کې ګمارنې د وړتیا او مسلک په اساس نه کوي او تکراری څیرې له یوې ادارې بلې ادارې ته تغییروي، هغه څه چې په کارونو مثبت اغیز نشي کولی. جابجایی کادرها نباید که والی قماندان شوه و قماندان وزیر شوه. ما باید افراد، اشخاص مسلکی را بیاریم که هم با تعهد باشن و هم به مسلک خود خوب وارد باشن. کابینه که تغییرات او تبدیل یو اصل بلل کیگی. د اسلامی امارت مرستیال ویان وای د مشرتابه لوري تغییراتی د کارونو د خطر سراوی په مخه کړي او په ګمارونو کې ټول اړخونو ته پام کړي. د تعیناتو یا د تغییراتو د ټاکنو کوم بهیر وي دا په ټولو حکومتونو کې د یو اصل په توګه دی، وروالی عادي په توګه باندې جریان لري. بنان د لاش بهبود او په کارونو کې د پرمختګ او د شوخی د ماته ارزه کولو په منظور باندې د علي قدر ملمین حفظه الله د لزوم دید له مخې څخه ځینې تعینات یا تبدیلیانې مخې ته راځي چې هغه د نظام د تقوی یا د اداراتو د ښه مدیریت او شو خدماتو ارزه کولو په منظور باندې وي.
د اسلامي امارت په سرپرست کابینه کې بدلون لومړی ځل نه دی، بلکې له دې وړاندې هم په ملکي او نظامی برخه کې د اسلامي امارت مشرتابه له لورې یو لړ تغییرات راوړل شوي وو چې زیاتې له ملکي بستونو نظامی او له نظامی بیا ملکي بستونو ته انتقال شوي وو. روغتیا وزارت د نری رنس ناروغۍ له زیاتېدو اندېښنه ښودلې. روغتیا پالان وایي نری رنس یا توبرکلوز یوه ساري ناروغي ده چې کم معافیت لرونکي کسان پرې اخته کېږي او د ټوخي او تماس له لارې نور انسانانو ته لېږدول کېږي. د روغتیا وزارت ویان وایي په هېواد کې په وروستیو کې په یاده ناروغي زرګونه کسان اخته شوي او زرګونه نور یې مړه کړي دي. وروستیو کې په نری رنز اخته ناروغانو په شمیر کې زیاتوالی راغلی. روغتیا پالان وایي نری رنز یا تبرکلوز یوه ساري ناروغي ده او هغه کسان پرې اخته کېږي چې د بدن د معافیت سیستم یې کمزوری وي، شکر او یا بله ناروغي ولري. سږي نیسي خو اوس وایي چې نه، دا د بدن هر عضو اخته کولی شي چې 80% یا 80% نه زیات په سږو کې ځای نیسي او 40 نه کمه فیصده د بدن نور اعضاوې اخته کولی شي. دغه ناروغۍ په چا کې زیات ظهور کولی شي یا زیات پرې مصابېدلی شي، هغې په یو څه فکتورونه رول لري چې هغه خلک چې په ایچ آی وي ناروغۍ اخته وي یا معافیت یې کمزوری وي یا هغو درملو څخه استفاده کوي چې معافیت کمزوری کوي. روغتیا وزارت ویان بیا وایي توبرکلوز یوه مرګونې ناروغي ده چې په وروستیو کې په یادې ناروغۍ د هېواد په مختلفو ولایتونو کې زرګونه کسان اخته او زرګونه نور یې مړه شوي دي. د عامې روغتیا وزارت او د نړیوالو همکارو اداراتو څومره مسؤلین چې دي تېر ورځې هم په همدې برخه باندې مشورې سره وکړلې، مجلس یې سره ترسره کړ چې څنګه وکولی شو د تبرکلوز ناروغۍ مخنیوی وکړو، دلته ناروغانو تداوی وکړو او غوره روغتیایي خدمات ورته وړاندې. د 2020 کال دغه زموږ سره څومره شمېره چې موجوده دي هغې په اساس باندې د 5000 په شاوخوا کې موږ واقعات درلودل. په تخمیني اساس باندې تقریبا په تیر کال کې د 10000 په شاوخوا کې د مړینو واقعات. زمان وایي اوس مهال د یادې ناروغۍ د درملنې لپاره هېواد کې 400 ماشینونه او 800 روغتیایي مرکزونه فعال دي، خو هغه زیاتوي چې دا یادې ناروغۍ د درملنې لپاره د نړیوالو مرستې ته اړتیا ده. که مرسته ونه شي د یادې ناروغۍ له امله به ډېر کسان مړه شي. لله الحمد موږ خو تقریبا د 400 په شاوخوا کې جین اکسپرټ ماشینونه د تشخیص لپاره لرو. د دې تر څنګ د 800 څخه پورته روغتیایي مراکزو له لارې موږ د تبرکلوز ناروغانو ته هلته روغتیایي خدمات وړاندې کوو، خو بیا هم په دې برخه کې ډېرې زیاتې مرستې ته اړتیا ده، ځکه چې دلته تعداد د ناروغانو هم زیات ده او دوامدارې درملنې ته او د هغوی فالو اپ ته اړتیا ده. نری رنس چې یوه ساري ناروغي ده د لومړي ځل لپاره په 1921 کال کې رابر کوخ لخوا کشف شوه چې دغه ناروغي له ناروغ شخص څخه روغ شخص ته د ټوخي او تماس له لارې لېږدول کېږي. بلخ کې 10 کلن یوسف چې تېره اونۍ د ښوونځي په لاره د انسان تښتوونکو لخوا برمته شوی و نن خپلې کورنۍ سره یوځای شو. د بلخ سیمه ییز چارواکي وایي د یوسف قضیه کې 8 تنه نیولی دي. د یوسف کورنۍ د هغه د بیرته ازادولو کې د اسلامي امارت له کارکړنو ستاینه کوي. برمته شوی 10 کلن یوسف د انسان تښتوونکو له منګولو خلاص او بیرته خپلې کورنۍ سره یو ځای شو. دغه ماشوم تېره اونۍ د بلخ په مرکز مزار شریف ښار کې د ښوونځي په لار د ناپېژانده وسلوالو کسانو لخوا برمته شوی و. د بلخ والی وایي چې په دې تړاو تر دې دمه 8 کسان نیولی دي. آزادی صبحجان دامی مربوطات حوزه 8 نای ساحه آزاد شده و در رابطه 8 نفر اختطابچی و کسایی که در این رابطه دست دارن و همکارایشان بوده و بازداشت شده. په همدې حال د برمته شوي ماشوم پلار وایي چې د یوسف خوشی کېدو په بدل کې ترې اختطافچیانو پیسې غوښتې، خو د انکار کاوه او په خبره یې د اسلامي امارت امنیتي ځواکونو یې ماشوم زوی را خلاص کړ. دقیقا مشکلات د این مورد خامخا وجود داره که خود شما هم درک میکنین، ایره با بزرگا، با والی صاحب، با رئیس استخبارات، با قماندان صاحب امنیه، با رئیس صاحب صحت عامه مطرح ساختیم، نه تنها به خاطر ما، به خاطر حفاظت جانی همه پزشکا که شب و روز وقت ندارن در خدمت مردم هستند، متضرر زیاد مساعد به آسیب پذیریستن در موردشان صحبت کردیم. نگهبانی همه که خدا هست، ولی باز هم تا حدی که امکان داره تلاش بندگی
و همکاری از طرفی نوعده داده شده. یو شمیر خاریان د انسان تختونکو او ورانکار ډلو په وړاندې د اسلامی امارات مبارزه ستایي او د لاخه امنیت راوستو غوښتنه لري. از تپو تلاش شما که شب روز شما دمی هشت روز تپو تلاش کردین، بیدار خوابی تیر کردین، گشنگی تیر کردین، دویدین، تپیدین و بالاخره تانستین که ساحه دشمن را تثبیت بکنین و یوسف جان نازنین که دلبند دکتر صاحب حکیمی نه تنها که دلبند از او بود، والله و بالله و سمعت لک ما شاء الله یک بجا گریه کردین. دا په مزار شریف خار کې یوازې د یوسف د برمتکېدو لومړنی قضیه نه ده، بلکې بلخ ولایت کې د تور ته برمته شوي کسان د اسلامي امارت امنیتي ځواکونو په هڅو د برمته کوونکو له منګولو آزاد شوي دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، مزار شریف خار. هرات کې ځوانان له لوړ ولور شکایت لري. یو شمیر ځوانان وایي کلونه کېږي چې کوژده شوي خو د واده لپاره د ولور د خلاصولو توان نه لري. دیني علما لوړ ولور حرام یادوي او زیاتوي چې په اوس وخت کې بیکاري زیاته شوې او ځوانان هم د دې توان نه لري چې د واده لپاره د ولور پیسې خلاصې کړي. بیروزګاری او بیوزلی لیاو لوری او د ځوانانو لپاره د ولور لوړوالی لبل لوری هغه ستونزې دي چې ځوانان یې اړ کړي چې کډوالۍ ته مخه کړي خو بیا هم د ولور د پوره کولو توان نه لري. محمد هغه ځوان دی چې 400,000 ولور یې پاتې دی خو له بد اقتصادي وضعیت هم شکایت کوي او زیاتوي چې د ولور ورکولو توان ورسره نشته او له څو کلونو یې کوژدنه د پلار په کور کې ده. این جوان های بیچاره نباید اینقدر ظلم کنه والدین. دیگه خود شما میفهمید دیگه کار هم میه روزگار هم میه، باید پیشکشار کمی مراد کنن دیگه. 5 لک افغانی تا به کارگری پیدا شد خود شما میفهمید 5 سال 6 سال طول میکشه. مادر پیرزار سخته دارن 4 لک بمونده پیشکش، مگه پرند 10 هزاری بیاریم، 5 هزاری بیاریم، 6 هزاری از کجا بیارم؟ کار غریبی نیم ساعت میدون گذر قل درواز ها را قدر دو میان قدر دفاع اون گونی من بدستشون. ده هرات و سیدون که لکورنه غواره چه ده زوانان و بد اقتصادی وضعیت پا پام که بنیسی او لور و لور ده نخلی چه زوانان ده هواد پر خودلو تا ار نشی. بخش این مریه که هسته انشالله اشتباهی که هسته این جوانان مان شما که وقتی که مریه بالا باشه مجبور مهاجر شد خون خوب سا کف دست خو میکنه میره به ایران یا به ترکیه، کشته میشم یا زخمی میشم، مشکل میشه، پس میه مشکل به دو طرفه. و وقت این مریه پاشه همه 2 لک یا کریم لک باشه دختر خود خوشتریت دو طرف باشه، وقتی که وقتی بعد از ازدواج مشکلات به وجود بیاید چی رقم کن آدم؟ پس همی کار میشه که خوشونت بلدید بیاید. دینی عالمان هم در ولور لوړوالی ناروا یادوي او زیاتوي چې په اسلام کې هغه ولور ښه یاد شوی چې تر ټولو ټیټ وي. جوانان خیلی مجرد مونده هم دختران خیلی بیشه و متاسفانه یک رسم و رواج هست که در مملکت ما هست و به زودی هم نمیشه ایر از بین ببریم. باید فرهنگ سازی شه، باید مردم روزی کار کنم و ثمرهای نیکی ببینن که بالاخره متقاعد بشن که دیگه از این رسم و رواج های غلط دست بردارن. مهری از لحاظ اسلام حد اقلی 10 درهم شرعی باشه و حد اکثر رو حد ندارن، یعنی هر چه زیاد باشه حد نداره. اما نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمودند که بهترین و خوبترین نکاح همونه که مهریه کم باشه، مهریه کم باشه در دو آسانگیری باشه. هیواد که در بیروزگاره که چورست تربل در زیاده دو پا حال که ده در همده سره سره زوانان ارشوی چه نور و هیوادونو تکدوال شی چه دیره پلارو که مدکیگی. نظیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. کورنیو چارو وزارت هڅه کوي د لنډ مهال زده کړو او سیمینارونو له لارې د پولیسو او جنایي کارکوونکو ظرفیتونه لوړ کړي. مسؤلین وایي چې د وړتیاو له لوړېدو سره د جنایي پیښو کچه لار راکمیږي او په ټولیز ډول د پولیسو مسلکیتوب د وزارت له لومړیتوبونو څخه دی. په ورته مهال پکتیا کې د سویل ختیځ زون اړوند ولایتونو جنایي کارکوونکو د وړتیاو لوړونې 10 ورځنی سیمینار پای ته ورسېد. پکتیا امنیه قمندانۍ کې د سویل ختیځ زون اړوند ولایتونو جنایي او کشفي مدیرانو ته د وړتیاو لوړونې 10 ورځنی سیمینار پای
د کورنیو چارو وزارت استازی شفیع الله احمدزی وایي چې وزارت په ټولیز ډول هڅه کوي چې د لنډمهاله زده کړو او سیمینارونو له لارې د پولیسو او جنایي کارکوونکو وړتیاوې لوړې کړي. ټول مشران په دې کوشش کوي چې ټول مسلکي سي او هر ریاست هر معینیت خپل فعالیت کوي او کوشش کوي چې ټول ارتقاء ظرفیت او د دې مورال تعلیم پوهه لوړه بوسي. د پکتیا امنیه قمندانې امنیت عامر اسلم کرامت د وړتیاو لوړونې دا ډول پروګرامونه ګټور بولي او وایي چې د جنایي پیښو له لا کموالي سره به مرسته وکړي. داسې سمینارونو سره به موږ په جنایي جرمونو کې او مخنیوي برخه کې انشاءالله او کېدای شي امکان دی ولی ډیر کمای راشي او داسې روزنه او داسې مسلکي خلک باید موږ ډیر ورزو او امید دی چې انشاءالله د دوی دغه سمینار به ډیر مفید او ډیر ګټور تمام شي. د سویل ختیځ سون اړوند ولایتونو جنایي مدیران وایي چې سیمینار کې د خپل مسلک اړوند ډیر څه زده کړي او د دندو پر مهال به ترې ګټه پورته کوي. سیمینار کې هغه لازمي لارښوونې موږ ته شوي دي چې مقصد د جنایي برخه کې مهم شوی نو چې بررسي دی هغه موږ ته عملي شکل باندې وښودل شو. همدارنګه د جنایي جرمونو کشفول الحمدلله مونږ ډېرې ښې لاسته راوړنې لرو. په ډېر ځله مو غله نیولې دي، د هغوی سره موټرې نیولې دي، هغه هم خپلو مالکینو ته سپارلې دي او په ډېره زیاته اندازه هم نشه‌یي مواد نیولې. مسؤولین پکتیا، پکتیکا او خوست کې د جنایي جرمونو کچه خورا ټیټه بولي او وایي چې دا وړتیا ولوړېدو او د پولیسو له مسلکي کېدو سره به دغه کچه صفر شي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. توریال کاروخیل با در تاسو لن خبرونه وړاندې کړي. د افغانستان سرپرست حکومت باید پرې نږدي چې دغه هیواد ترهګر ډلو په مرکز بدل شي. د سعودي عربستان بهرنی چارو وزیر فرحان بن فیصل ویلي د ترهګرۍ د ځالې په توګه د افغانستان د بدلېدو مخنیوي لپاره د بیلابیلو هیوادونو همکاري ته اړتیا ده. د سعودي بهرنی چارو وزیر د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ کې ویلي د طالبانو حکومت باید دا پرې نږدي چې افغانستان د ترهګرو په مرکز بدل شي. اخوا بیا د چین بهرنی چارو وزارت وایي افغانستان له ګډوډۍ د نظم او اصولو لور ته روان دی. وانګیو ویلي د یو ټولګډونه سیاسي چوکاټ رامنځته کول افغانستان سم لوري ته وړي. د روانې تلې میاشتې تر دریمې نېټې څه باندې 8500 سوالګر راټول شوي دي. د ریاست الوزراء اقتصادي کمیسیون د سوالګر راټولولو کمیټې ویلي په دغو راټولو شویو سوالګرو کې څه باندې 15500 ښځې دي. دغه کمیټه وایي د راټولو کړی شویو سوالګرو له ارزونې وروسته دا څرګنده شوې چې څه باندې 4000 پکې حرفوي او 1300 تنه پکې مستحق سوالګر دي. په څه باندې 8000 راټول کړی شویو سوالګرو کې 1900 ماشومان دي چې روزنتونونو ته به واستول شي. د اقتصادي کمیسیون د سوالګرو راټولولو کمیټه وایي هغوی چې مستحق دي معاشونه ورته ټاکل کیږي او حرفوي بایومتریک کیږي. د بیجنګ ننګرهار ودانیز شرکت له لوري د پیروزي ښارګوټي د جوړولو چارې پیل شوي دي. په لومړي سر کې د دغه پروژې د احاطوي دیوال د جوړولو کار پیل شوی دی. د ښار جوړولو ځمکو وزارت وایي د کابل په دې صف سیمه کې د پیروزي پروژې په ختیځه څنډه کې د 150 منځنیو او کوچنیو فابریکو جوړولو په موخه د بیجنګ ننګرهار ودانیز شرکت لوري د احاطوي دیوال رغنیزې چارې پیل شوي. د دغه دیوال د چارو پیل د ښار جوړولو او ځمکو وزارت او یاد شرکت ترمنځ د شبې هوکړې لیک پر بنسټ پیل شوي دي. د ښار جوړولو ځمکو وزارت وایي د هیواد په کچه د ټولګټو پروژو رامنځته کول یې لومړیتوب دی او په دې برخه کې به کوټلي ګامونه پورته کړي. سبا د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان په اړه غونډه جوړیږي. ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازی نصیر احمد فایق وایي د غونډه کې به د افغانستان د وضعیت په تړاو خبرې وشي. ویل کېږي چې دغه ناسته به فایق د افغانستان په اړه خبرې وکړي. دغه خبره نصیر احمد فایق پر خپله ټویټر پاڼه تایید کړې ده. اخوا په پام کې ده چې د یونما مرستیال مارس پوزل هم ملګرو ملتونو ته خپل راپور وړاندې کړي. بلوچستان کې د پاکستانی پوځ چورلکې نسکورېدو له امله شپږ تنه مړه شوي. د پاکستان پوځ د یوې اعلامیې په ترڅ کې لیکلي د دغې چورلکې په غورځېدو کې 4 پوځیان او 2 پیلوټان مړه شوي دي. په دغې اعلامیې کې لیکل شوي یاده چورلکه تېره شپه د بلوچستان په هرنایي سیمه کې نسکوره شوې ده.
د پاکستانی پاوز په دغه اعلامیه کې نور جزئیات نه دي ورکړل شوي، خو ویل شوي چې 4 لکه د ماموریت پر مهال غورځېدلې ده. خو تر اوسه څرګنده نه ده چې دغه پاکستانی پوځي 4 لکه په خپل غورځېدلې که د بلوچستان ازادۍ غوښتونکي پاوز نسکوره کړې ده. د پوهنې نوی سرفرست وزیر خپل کاري دفتر ته معرفي شو. مولوی حبیب الاغا تیره ورځ خپل کار پیل کړ او د پوهنې وزارت مسؤلینو او کارکوونکو ته ورپېژندل شو. مولوی حبیب الاغا تر دې وړاندې د کندهار د علماو شورا مشر و. د پوهنې وزیر تر دې وړاندې نورالله منیر و چې اوس د دارالافتا عمومي رئیس ټاکل شوی دی. د پوهنې له نوي وزیر هم د خلکو تمې دادی چې د نجونو ښوونځي پرانیزي، خو ځینې په دې نظر دي چې دا موضوع د وزیرانو له کچې پورته ده. بدخشان کې به چاودنې 4 تنو ته مرګ ژوبله وړوله. د بدخشان مرکز فیض آباد اړوند په زوړ فیض آباد ښار کې په یو چاودنه کې یو کس وژل شوی او 3 تنه نور ټپیان دي. د بدخشان د اطلاعات و کلتور ریاست وایي دا چاودنه تیر مازدیګر 4 بجې د فیض آباد ښاروالۍ څنګ ته شوې ده. احمدي زیاتوي چې یو وژل شوی او 3 ټپیان ملکي کسان دي او اسلامي عمر ځواکونو ته په دې چاودنه کې تلفات نه دي اوښتي. په فیض آباد کې دا چاودنه داسې مال کېږي چې له 4 ورځو راهیسې د بدخشان په 2 ولسوالیو کې د اسلامي عمارت ځواکونو وسلوالو نښتې هم شوي دي. امریکا نه غواړي چې افغانستان د یو حکومت او نظام خاوند شي. افغانستان کې د ایران د سفیر مرستیال سید حسن مرتضوي په یو مرکه کې دا څرګندونې کړې دي. سید حسن مرتضوي وایي امریکا نه غواړي چې افغانستان یو دولت ولري او د سیاسي او نظامي ټیکاو خاوند شي. هغه زیاته کړې چې د ایران د بشري مرستو سربیره غواړي چې د افغانستان په اقتصادي وضعیت کې مهم رول ولوبوي. هغه وایي افغانستان سره باید د ایران سوداګریز راکړه برکړه هم زیاته شي. تازه نور افغان سیکان هم لافغانستان هند ته کډوال شوي. راپورونه وایي تیره ورځ شاوخوا 500 تنه سیکان لافغانستان وتلي او هند ته تللي دي. تر دې وړاندې 3 میاشتې مخکې هم شاوخوا 100 تنو افغان سیکانو خپل هیواد پریښی و. په افغان سیکانو د تیر حکومت رئیس په افغانستان کې د ژوند ساحره تنګه شوې وه او د اسلامي عمارت پر مهال هم دغه لړۍ دوام لري. له سقوط وروسته بیا په کارتي پارلمان کې د سیکانو پر درمسال برید ګڼ شمېر افغان سیکان هیواد پریښودو ته اړ شول. بلخ کې یو ماشوم د اختطاف کوونکو له منګولو خوشی شو. د بلخ ولایت امنیتي چارواکي وایي دغه ماشوم چې یوسف نومیږي د اختطاف کوونکو لوري تختول شوی و. یوسف اوس خپلې کورنۍ ته سپارل شوی دی. بلخ او یو شمېر نورو شمالي ولایتونو کې د انسان تښتونې لړۍ لا روانه ده، خو اسلامي عمارت په کراتو ویلي خپله ټوله هڅه کوي چې د دغه ډول پیښو مخنیوی وکړي. د نن شپې خبري ټولګه مو په همدې ځای پای ته رسیږي. وخت مو په خیر.